مینه می ترلاسه کړه چې نه میرا وعده کړه خپلې له کهوره خابره میرا وعده کړه او شرطونه پکې نه وو په اسانه مې کار شو په یو توله کالي او په نتکې میرا وعده کړه شرطونه پکې نه وو په اسانه مې کار شو په یو توله کالي او په نتکې میرا وعده کړه او عمران په مسته او په سرور باندې مې سر شو نشه میرا وعده کړه او پیاله میرا وعده کړه نن په میدان وی چې زمړه وګور جانان وی چې زمړه نن په میدان وی چې زمړه وګور جانان وی چې زمړه ما خو ویل گپ لګي او ټوخه کوي د خو په ایمان وی چې زمړه او نوم باندې په خپل باندې وا نخلی بیا تا د عمران وی چې زمړه نشه دې زته سترګو په شراب يم کنه مړ یو صفا خبره دا چې خراب يم کنه مړ ریاست دې ډالي نشه دې زو دستر کو په شراب يم کنه مړې صفا خبره دا چې خراب يم کنه مړې او دا ته چې په ډېر مينت نه نارادرو می حاضر خدای ته زو په یو جواب يم کنه مړې غزل ویم چې هسه مو چغې کړلې هسه مو بلهانا ریکړې هسه مو چغې کړلې هسه مو بلهانا ریکړې زمونږ د غک سره په دې خلکو کې چانا ریکړې او ټولې دنیا به ورکتل خو ما به هیڅ نه ویل چما ورو قتل نو گور دنیا نارے کڑی ٹولی دنیا ور قتل خما با اس نہ ویل چما ورو قتل نو گور دنیا نارے کڑی او دا پختانہ خو ٹول او ددی دی خو اس نہ وای دا پختانہ خو ٹول ددی دی خو اس نہ وای دا انقلاب دا آواز چاو کو دا چا نارے کڑی او دا پختانہ خو ٹول ددی دی خو اس نہ وای دا انقلاب دا آواز چاو کو دا چا نارے کڑی او دی ٹول خاموشو اوسمات علی ونی وای ټول دوی ټول خاموش اوسمات علی ونی وای ټول چې را پاسې دم د ظلم خلاف ما نه ریکړي او ما ورته ویلی چې ما په سیاواز دوی ټول خاموش اوسمات علی ونی وای ټول چې را پاسې دم د ظلم خلاف ما نه ریکړي او ما ورته ویلی چې ما په سیاواز نه کی ته عمران ته ګوره دره په سی بیان ریکړي ډیر مننه